د بینظیر د روپو یو نه اپډیټ د سره شیر کوم او کوم کسانو چې سیمان ناغستی دي د هغو لپاره هم دا ویډیو ده او کوم چې نه راغستی د هغو لپاره هم دا ویډیو لازم ده ځکه ځینې کسانو سیم راغستی دی هغو ته دا پته نه لګي چې دا زموږ د اکاؤنٹ سره لینک شوی دی که نه دی دغه شان د ځینې کسانو ته دا پته هم نه لګي چې موږ ته به دا روپۍ میلاویږي که نه میلاویږي یا موږ ته دا سیم میلاویږي که نه میلاویږي ځکه په دې کې ځینې زاړه هغه کسان دي چې د کومو کسانو کارډونه بلاک شوي دي هغه وایي چې موږ ته به سیم میلاویږي که نه میلاویږي نو ویډیو چې دی د ټول لپاره لازم ده چې پوره ګوري بل دا معلوماتي ویډیو او د غریبانو لپاره تاسو ویډیو ولې دا مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته رسي نو کوم کسانو چې سیم نه راغسته نو هغه ته خو اکثر راغلي دلته کې لیکلي وته کې آپ بی آئی ایس پی ویلیٹ اکاؤنٹ سم کے اجرا کے لیے اہل ہے کوم کسان ته چې دا لیکلي نو هغه د پروګرام د لپاره چې دی هغه اهلم دي هغه ته به روپۍ ملاويږي خو هغه اول نمبر دا کول پکار دي چې هغه خپل دغه چې دی سم چې دی دا راوخلي لکه دفتر ته د لاړ شي او خپل سم چې دی دا راوخلي که سم تاسو نه راغستله نو بیا تاسو روپۍ چې دی دا نشي ملاوي ځکه هغه تر په دا خبر راغلی دا هغه دې ځل چې کم روپۍ ملاويږي هغه به تاسو ته په دغه ویلیټ اکاؤنٹ کې چې دی پاګه کې ملاويږي باقي بیا پته نه لګي اکثر ځینې کسان دا ویډیو ګوري وای تا خبره دې سکړو نو دا هغه تر په کم معلومات هغه موږ سره شیر کوو بیا دا هغه کم وزیر چې دا هغه چینج کوي یا بل څه کوي نو هغه ورسته پته نه لګي خو دا چې کوم کسان ته لیکل هغه د لړ چې خپل سیم چې دا دروغلي کوم کسان چې سیم راغستي نو هغه په کار دي چې هغه خپل اکاؤنٹ سره لینک کی چې کله تاسو د اکاؤنٹ سره لینک شي لکه تاسو په پروفایل کوروا چولږي تاسو ته به هغه میسج راځي او هغه ته دا پته ولګي چې دا سیم راغستی دی نو تاسو ته به سټیټس لیکلی سټیټس به تاسو څنګه چې کوی بری باندې زمونږ ویډیو شته تاسو په هغه طریقه باندې ښه صفحه چې دی دا چې کولی شئ چې هغه اوریجنل طریقه را په هغه طریقه چې کولی شئ که بیا هم طریقه نه راځي نو په دې چل به وکئ چې په ګوګل کې به ولیکئ APKXEC چې دی دا به سرچ کوئ چې دا څنګه سرچ کوه ولنی ویب سایټ به درته راشي په هغې کې به ولیکئ 8171 ویب 8171 ویب بولی کوي نو زمونږ هلته کې لاندې په هغه آرټیکل باندې به زور وکئ چې څنګه تاسو په هغه تصویر باندې زور وکړو نو لاندې به راشي په اخره کې به تاسو ته چک کېدو اپشن وي هلته تاسو هم چک کولی شئ ډایرکټ د 8171 نه هم چک کولی شئ خو ځینې کسان په غلطو ویب سایټو باندې چې دی په هغې باندې چک کوي نو بیا ورته پته نه لګي نو په هغه طریقه باندې دا تاسو هم چک کولی شئ بل دا چې تاسو سیم راولی نو تاسو ته به لیکلی صحیح اپڈیٹ سرم شیر کوم خدا سر لاول لاکم نو تاسو ته پیدا لیکلی آپ کی شناخت کارڈ نمبر پر BISP ویلیٹ سم جاری हो चुका है کدا تاسو لیکلی نو بیا بس تاسو د اکاؤنٹ سره چې دی دا به لینک شوی لکه تاسو د اکاؤنٹ سره به ځای شي تاسو په پروفایل کې به سیم چې دی هغه به ورچول شي تاسو ته بیا په هغې باندې میسج تاسو ته به روپۍ چې دی هغه به دغې راځي که دا یې راته لیکلي که دا یې راته نه لیکلی نو بیا ستاسو د اکاؤنٹ سره چې دی نه دی یو ځای شوی تاسو به سیم راغستی دویم کاونټر د باندې تلي که تلي دویم کاونټر ته نو بیا به دلته نه اپډیټ شوی بیا به ورته لږ صبر وکړئ چې کله اپډیټ شي نو تاسو ته پته ولګي خو دویم کاونټر ته چې دی دا به لازم چې سیم راغلی نو هلته به ځئ اپډیټ دا دی چې کومو کسانو روپۍ تاسو ته خو پته ده ځینې کسان وایي نوی قسط به کله نه شروع کېږي نو نوی قسط خو پرېږده خو زوړ قسط چې دی هغه تر اوسه پورې ځینې کسانو چې دی دا نه دی راغستی نو هغو هم پکار دی چې هغه لاړ شي خپل زړې روپۍ چې دی دا دې راواخلي که نه د 31 دسمبر نه وروسته چې دی دا روپۍ به بیا بند شي نو چې روپۍ بند شي نو بیا به تاسو ته روپۍ نه میلاویږي نو اوس لاړ شئ او خپلې روپۍ چې دی دا د 31 دسمبر نه مخکې راواخلئ لاول خپل سټیټس وګورئ یا کم کسان چې نوي دي هغه دې هم لاړ شي ودې ګورئ که ستاسو په اکاونټ کې روپۍ جمع شي نو تاسو خپلې روپۍ چې دی دا په ټایم سره راواخلئ 31 دسمبر چې دی هغه د دې وایي اخرنی تاریخ دی